بسم الله الرحمن الرحیم کتاب السجود القران دا قران دا سجدو کتاب سجود قران مجید کې سوال سپینځله س آیتونه دا سيدي چا ري باندې دا سجدي کولو معمول ده نوبي كريم صلى الله عليه وسلم د زمانه نا اکثر بیشتر خدایو سجود لفظي لگا واہ بدھ ہو راشی اس جد راشی صرف یوز ادا سے رہے چال تک ت سج دے لفظ نشترے بلکہ راہ کے ان و اناب ذکر دے تو دا سیدنا النا علیہ السلام صورت وسواد کیا اور دی وجنا اگے کی وہ حدیث کے داراضی چدا من آزائے مسجود نہ اور آزائے محا لگ دا مطلب وہ جگہ گندا ضروری نہ رہا نہ ادھے الفاظ سیکم دی انا را د سیدین دي با سوال ته اور ان شاء الله سجود د قران کې یو خدای دې کې تکبير تحریم اشتره شران تکبيره تحریم اشتا الله اکبر وویسره رفع الیدین نا لاس پورته کول او ذکر نشتا الوتہ تکبیر اشتره تکبیر الله اکبر ویل بیا نور پکې څه نشته لو کې راتلو وخت سلام وغیرہ البته سنن ترمذی کې د سجده تلاوت ذکر چګندې سجده وشه الذی خلقہ و شق سمہ و بصره بحوله و قوته الفازت سنت په رہی پګار دا کل تسړې صبح ربی لالاوې نو جواز گنجای شه پدې رې چې فرض منځونو کې ویلی شي لہذا د غلطه ویلی شي اوازه آثارو کې مشته خدا داړه چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم الفاس په لشي سجده وشي لذي ولشي امام حاکم یو حدیث ملم نقل کړو خدای هغه صلات کسه کلام دی بلکې پغه آثار د ظاهره دی په دې وړه دا غي ذکر نکو باب ما جاء فی سجود القرآن وسنته ها ته قران سجود سجده او داغه سنتو نه <تصفح> سنت خو دا په دې معنی وي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کړی د احناف او کوم رائے دا یا کوم ته دی جدا مسلک دی تو وجوب واجب والی دا اصطلاح ده دی د وجوب لفظ په حدیثو کې دا استعمالي د لزوم د پاره د ضروری والی دی او د اسلاف او طریقه دا چې هر اغامه لږی ضروری غني کوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی نشته واره پتا نه راځي در اس طلحہ تو وجوب ہی دیے وجوب سنت گری خواہ سنت مانے لازم گنی ادا دا میاں نہ پوس نہ جدا واجب دا سنت تھی وجوب معنی لزوم دا ضروری دا ماجا فیسدو القرآنِ وسنتیا حد حدثنا محمد بن بشار محمد بن بشار تو بندار ہوئی گا نا بندار بندر و مګر د کوم بندرگاہ وایو دا اغه بندر ته فارسي لفظ ده او دا اغه زيتوي اغه چاتو وی چې اغه سره مال او متاع ډیر زياد بندرگاہ ته بندرګا پدې اوځوي چېل ته مال او متاع ډيري نو دا محمد بن بشار چې ګنده ته بندر وای او دې وجه د راته دسر را سازو سوان خپل ډه اختیارتي پيش هي واخ دسووار هجری کې وفات کال حدثنا غندور دا غندور لقب دے محمد بن جعفر نمی دے ایک سو تریانوے ہجری کے وفات دے قال حدثنا شعبہ شعبہ بن حجاج مشہور سڑے دے ایک سو ساٹھ ہجری کے مردے عن ابی اسحاق ابو اسحاق سبیعی ابو اسحاق سبیعی عئی دے عمر بن عبداللہ بن عبید ایک سو انتیس ہجری کے وفات دے پدبانے دا اعتراض دے او بیا دا رې په بنیاد باندې په امام بخاري هم خلک الزام لګي چې دا راوی خو ضعیف دي د مختلف دي حافظه خراب شوی و نو کم سره چې مختلف شین داغه امام بخاري ولې احاديث اخلي تدې لمی خبره درا چې اختلاط چې کم ده دا پدوانه په اخري عمر کې راغله ګډوډې دل دا په هر چا کې زوبونګه خلک چې کله قران خي کنا ثمرا ددنا او اسفل سافرین معنی اختلاط کوي چې ردنا او اسفل سافلین مونګه د سړی چې کوم د انسان چې کوم دې مونګه د لان دنا لان ده ته او غرزو یره دې د اختلاط شکار شي بیا په دې لور لګي بیا دا وې چې د قران عالم چې کوم نه مختلف کی حق پرس نه مختلف کی تا تاویل غلط ہے تا باطل ہے عرصو کی جگی را غلط کئی حافظ ابن قیم کتاب دے اتبیان پر نمبان ہے اتبیان فی اقسام القرآن ایک ایکغت گڑھ وجہ دے تا تفسیر غلط ہے دے, دے. اسفل صافرین مراد دا جہنم تہ دے خم بجاللہ اسفل صاف الدین وامل واملصلحت اور بیا گن شواہد پیش کری چ ډېر نه کان خلق مختلف شي دي بلاشي محدثین مختلف شي دي دی. ډېر شي مفسرین مختلف شي دي دی. ډېر شي حق پرس مختلف کی دا خو انساني بيماري دي کا راځي په انسان باندې دا طریقه له زموږ دی خلق وګي چې کماشر نه او خطا شي نه کشر ته خطا نه وای پرګرغه تیبا وکه چې دا بږي بیانو دا غلط تعبیر ده اصل فلسفین نه مراد جہنم دہ الیرا مرودا کے نست اختلاط تھوڑے رو خلقوں کے کرا دیو اختلاط کے طریقہ بے ادارہ القتباط پنم بانی جو کتاب دے تیر بہترین کتاب الاغتبات لمن رومیہ بالاختلاط مختلطین و سرا اقتباط پنم باندھ کے فائدہ دادا چھے سمرا مختلط روات تھی اٹول پی کر اختلاط درازی په سقر او یا نور مرضی عمر چې کله ډیری انسان د اختلاط شکار کیږي د انسان قوتونه ټول مرغا نه کیږي چې په بچوانه کی یا بزوانه کی څنګه چې انسان 40 سال ترسي نو د هرو روز جسمانی لحاظ سره زوال پذیر کیږي asa و کمزوري شي نظر کمزوري شي غوونه کمزوري شي لاس پیر پیږي دا د حق پرست یا نه حق پرست نه نه دا یو فطری مسله ده کمرصله چې مختلفه لاغمت <متحدث> لاغ مردود خوندي غره دا غره په طریقه دا چې داغ تاریخ معلوم کلي شي چې دا کله نه مختلف شوی او د اختلاط نمکې قواله د اختلاط چې دا روات کم راویان او روایتونه هغه ست صحیح او بعد از اختلاط چې کم روات او راویان هغه روایتونه هغه ضعیف واضحه بالکل امام بخاری خو ډیر زیات محتاط ته پدې باب کې لہذا سوال نه پیدا کیږي چدې دے بعد از اختلاط و روایتونه غستې ناګی دا باندې کټه شریشت دے چدې شوباد ابو اسحاق نا کم روایتونه اغستري ناګی قبل از اختلاط اغستري لہذا دا ابو اسحاق سویینا د شوبار روایتونه دا صحیح اعتراض غلط ده بعض رواد داسی چداغی شاگردان و پتہ لے گی چداغ قبر از اختلاط ہو کہ بعد از اختلاط دی. اختلاط تا حدیث نشرت کولے تا غلط طریقہ حدیث ب غیرت غیرت کہ سوئے حفظ شکاری یا کثرت سر غلطے کی یا کذاب دے اختلاط پا بنیاد بانے تا حدیث نشرت شرت ایک مزہ تفصیل کیا او دا کمر هوات چې پته نه لګي دا غي طریقه بیا محدثین دالې کی چې دا روایتونه دي یوزیب کې خودش ته جون دستا لګیا وې کپجن کې تا تا داره سمواید روایت ملو شو شاهد ملو شو دا غي اختلاط چې کوم دی دا غي جبیره ورش او کنه روایت نشو له نه پرېګه تاسو ټې گاغستره څهار روایت باندې ټاپاله کې ټګه هو نه دا واست زکه دې کې دا غیر ممکن دا چې ته صحیح حدیث ته مردود وي مې احتیاط دامن مه پرې ده حدیث په باب کې درج استا په طبیعت کې او شیخ ګډور شه دبر دز ورکه دا ضعیف زدا موجود ده دا چلن دی کول به امام بخاري رحم الله کم روایت یا خلی دو شعبہ پسره دا ابو اسحاق نه هغه قبل زاختلا ته لہذا دا اعتراض درست نه ده قال السماء الا سود دا اسود بن يزيد بن قيس نخي دا پنجابیان عین نشوي ها دی عین وایه دا څنګه عام خلګ زمګه عین وایګنا میډيابهانی ولوي اهل حديث ته غتي وای نهغه نخي وای نخي یانه اسود بن قيس نخي اغه عین چې ګمده اغه نخاي وای نخي نخي یا نخين خلق ور پور هاندي پګار راي چې دي خبره لهجه سم کوي ګنه چا عین او غين کې فرق کول شيخ دا بلا شيو قرآن می غري ونه پخې او پخې کې فرق نشي کول شيخ قرآن دل شي اوه نو پګار راي چې سړي بنیادی زمداري خپل کې زده کی چې وایي مال اصل تلفظ د ګول پګار دي او هر سړي معذور نشي ګنلای دا ار چا دا بس معذور او احسان کار دې کتل دا لا پروايده اسود بن یزید بن قیس نخعی چورتر ہجری کے وفات اغا نقل دا عبد اللہ مسعود رضی اللہ عنہ نا ابن مسعود رضی اللہ عنہ بہتر ہجری کے وفات قال قرآن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان نجم بمکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ون نجم اذا ہوا مکہ, مکہ مکرمہ کے ولست فسجد بہا بحا کے سجدہ اگر اشتہ پائے کے سجدہ گڑھ یوه غا روایت ته کوم چې خلکو پیش کولای ری چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه په بارے کې اګی د اطلاع ملوشوا چې رسول مکه مشرکان چې ګمده سم شوی دي نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حبشنه واپس راغی کړه چرای نه حالت کې سوره تنجم وی نازل شو پېګه هغه مشهور روایت ته کومه موضوع ده تلکال غرانی العلا وین شفاعت اہن لطورت ابن بطال پلی کتا ہے کہ اگلی کلی صلاح دے جڑے لئے محدث تے لیکن دا صحیح ہو دا موضوع پتا لگی بیا ناغا روایت موضوع دے آخو صحیح نہ دے تکم پہ بنیاد چے سلمان روشدی سٹین ایک ورس جلی کرو چے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جب آبان شیطان الفاظ ویل چے تلکال غرانیق العلا لات منار چکم دی دا لوی و ان شفاعه تهند ترتج او د دې شفاعت امید ساتل شي نبیو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم سجدو کړ مشرکین او سره هم سجدو کړ مشرکین او سجدو کړل دا په شک لیکن دا سبب نزول چې ګنده دا موضوعه تړه خرق وای نه دا موضوعه کتابونو کې ستاره مفسرین نو لیکل او په دې بنیاد باندې هغه سړی کتاب لیکلو شیطانی آیات په نوم باندې چھے قرآن کے دا سے آیا چھے اگر شیطانی دی یعنی من شیطان دنوی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پخلو دا داغیہ دائی کرے گا فسرین داخلی اور ذاکہ دا مخلق چھے روایت پرستی اگی مخلی اخلی یہ جی تو آیا چن لہو لحافظ مان رہا انا نہ ذل نزل نہ ذکر و انا لہو لحافظ سوال نے پیرا کی گی وحی کے ملاوٹ نے کی گئی واہ جنی واحد جلی کے ملاوٹ کے دے نشی ممکن نہ سو نہیں اس نیٹ باندے میڈیا بائیں خبر چلی گئیں خیرما ہوگی سے جواب نو لگل دیا جانا دے خور کڑے خدا خو انیس ہنسا متبرک گنی چاس رہا جزوں گا مطالعہ قرآن ہے صحیح کہ نصرت الفاتح والا ایک ادارے جواب شتر ہے دا انیس ہنسا متبرک گن بیا وای چې بسم الله الفاتح کوم دی 19 دی نو بیا له قران مجید ته هر صورت حرف نه اشمیری لدی نا حرفونه جشميري نا بیا د 19 حاصل زربي او یاو د 19 حاصل تقسیمه ودې خلکو معجزه جوړ کړل دا زمونږ ترامنه هولند جوابدار دی چې هر اغاسی چا د صحابه کرامو په زمانه کې نه یې هغه دمږ دین نه وایو دمږ جواب خدا غل لړ دا معجزات معجزات موږ نه تسلیم دا معجزه نه ده ته تا غپلوي اوه تاریخ مالیکل ده ډېر مخ کې مليکله هغه زمانہ کې مليکل دا مولا عبدالواقی صاحب ته هزار کمه زمانہ کې چې هغه وزیر اول تکه وزیر مذهبي امور او صوبات کا ډېر په واه بو هغه بنتاش کې ډېر کسان شاهي علاقہ خربوسې بګونه ډېر په خوانې خبره پګړ ډېر مخالفت شې او زمو بیا مولا ابو سلام سي او دې الله غريق رحمت کی الله دې غري گناه نه مافي اغه سيرت او سلف کې بیا زم ما مضمون چاپم کو ابه وا د ویل چیر ډېر د خو کړ پې مونږ مهران شوځه څنګه چل دې ته قرآن عددي معجزه وې دا خلک ودا اوټیګه حاصله تقسیم او حاصله ضرب د دقیقی دا سیدا خبره خو سوال لا چ ته یو ځای کې تقسیم کې اول ځای کې ضرب کې اوله اول سوال پدې را ده چې قران کې هو یو کې داو چلاوه یا حاصله تقسیم کې یا حاصله ضرب کا دویم خبره بیان را دي د اخري خبره کومه غي کې ناغم او آیا هغه دا را چې قران کې بای ایتুনা الحاقیدی الحاقي هوبے دینه چہ الله اننی نازل کړی خپل رسول ته او د قران کې موجود دی استاد اقای دا چا د قران کې دا سه ایتونه شری جاغه الحاقیدی دا موليان صاحبانو زموږ کې کیند وی لګایي په دې سمونه چہ دا قران بل معجزہ بل معجزہ پدې هو لګو چې معجزہ هم کنده دا وی ادارا کمپیوټر फायदा درا کمپیوټر फायदा دا بشک یکه ویدا لیکل دي چې دا قران د سوره توبه اعداد شمار چګم دی دا د 19 حاصل ضرب او حاصل تقسیم یو نه دي دا د برابرۍ کې پدایته دا دی د دیو جناری دا فیصله وکړه چې د دې د اخری رکو او انم رکو چګم دی دا الحاقی دا تر دا پورې خبره ټیک دا خو بیا ګډوړد ڈا ٹور لوبہ عمدہ کے پارا جوڑا دا چ قرآن دا اللہ کلام نر باللہ من ذالک اور نادان مسلمان ایسے گرنی تو قرآن معجزہ نہ ڈیر شی دا سی مسلمانان عجائب پرست بس اور اقبال شعر دے کہنا چہ ہوکیل مریدی کا تو ایش شاہ نشی من سے اترتا ہے بہت جلد کا دی خلق حلق ناشناس عجوبو ہے و دغه واولتا نه بروخيږي او جتاويلو کې تاويل کا پنده کوئی سياد لگا دے چې تاويلو کې دغه وې نړیزر را کو شي چې او جامه نه او صدق نه مند شي م کوي پدې نوي تحقیقاته اعتماد نه کوي تحقیق نه دا تشکیک ده دا تشکیک له شکونه پیدا کی په اسلام کې بل التما تاریخ لکھے دا اصل کے انیس عادت چکم دے داد دا بہایا پریز مقدس تھے بہا چکم دے دا پو اٹارہ سو انیس کے پیدا شو سن اٹارہ سو انیس انیس عادت دگا دا احمدی پریز مقدس تھے اور نو جمع ایک جمع ایک جمع ایک چوک نوم انیس بدرضی اور وجہ دا بہایانو کال چکم دے کے ن لسمیاش تھی اور بہار میاش کے ن لسم ذیخ دا بہایار جيڪم امارتو نا کراچي کې دي پاي د 19 هغټ لیکلې دا دی وای چې دا رشادت خلیفہ یو سره او په توګه رشادت خلیفہ نه دی دا اسرائيل کې او دا بہایو او دا بہایا نو لوي افس سګمد د قدیانو پشان دا په اسرائيل کې اودنو رچټ کېلې اف دے رچټ کېلې اف نه دی جو کړل رشادت خلیفہ دیس الیوی اپ امریکا کې د اوسېدالته یو نبوت دعوه وکړه اسوګ نر په پیو شه بدلته ملک حکم فصاله چمګ ته پرې هوونه غې پرې خوت او دا دغه فصاد ده د عجایب عجایبات په سمه ما او جماعت کوي د اوسېداسي जिंदाबाद هرڅه تموایخ سميت الاسود علي عبد الله رضی الله عنه قال قرآن نبی صلی اللہ علیہ وسلم النجمہ سورة النجمہ والاستو پا مکہ کی فسجد فیہا وسجد ممعہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہے کے سجدہ اکڑا اسوک چھو سر مرگری و ناغیم سجدہ اکڑا قطع نظر دا مشرکا و ناغیم اکڑا غیر شیخ اخذا کفن من حسا ما سوا دیو بڑا نا شیخ بڑا دویخ یو دا پختو شیخ دے دغه هر هغه چې ته شیخ وي جذاب او مخ باندې وي ختیق ګریغه ته شیخ وي د پوخانه اصطلاح دا چې شیخ هر هغه چې ته وي چې غیر مسلمي خاص کر هندوي بیا مسلمان شي وي دا یو ځانګړی اصطلاغ دی یاد علماو اصطلاح دا مودل ته شل راغلو خبره به وکول نو تاسو چې چا نه کړي چې شیخ صاحب شته زمونږه مقطيه باندې ونهږي وي اور دا کنسل کړی دا ډاکټر صاحب وایي کنه شیخ صاحب او دا دا واه مخکې دا اصل دا اصل لفظ وایي او دل دي تاسو اوام چې ګم دی یغي مخکې هغه لفظ وایي چې هغه د ادبی کینی بیا ته په یو هغه په یو چې تې به رخلصی وایي بل چرته شیخ مخلک نو وایي دا شیخ لفظ بيزتي مخ کوي مشکات المسابيح پلاوي نغشه ولدي شيخ ايو کاذ رمضاني دورو کې نغشه شيخ القرآن شي ګره دا نمونه م خراب وایي دا شرم خبره شيخ آغا چاته وایي چې آغا د علم په کمال کې رسیدو کې خپل زواني زړقلي آغا ته شيخ وایي زووان زلبي آغا ته شيخ وایي زووان زلبي ته شيخ سلوو دهو بډا شي کانو کار درو دا غولم ولول از مونږه کار دی یو شه د هه د نه سیوا کول په دې موږ ټول خوشالي وو غنا م کوي دا غلطی م کوي دا شیخ چې کنده دا بډا دی دا کافر دی کافر ته شیخ وي نه غیر شیخ ما سیوا دی بډانا اخ اخد کفن من حسا چا غي موټه شګرا واغستي او ترابنیه خوره را واست فرفاهو الی جبهته هغه پورت د خبره تندیدا هغه سره مل وکړه او ویل یکفینی هذا مالذا کافی یخ یری زار ال الله د حکم نه پورتو غنور دغلط مشرکینم لیکن هغه مشرکین سجد کړه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سجدې د وجې سجد کړه او د ابن حجر رحم الله نور متقدمین و رائدا چې کيو مشرک او کافر سره هم د الله حکم مني نو الله غل د ایمان پنګم بیا ور کوي توفیق ور کوي دا پره حدیث ترګه دا چې اساوی د پوس کی یا رسول الله ما هو کفر په حال کې فلانه فلانه کار کړو ته یو ما د ثواب ملایوي نو ورته فرمایي دا جتا د غې په دولت باندې داغه په وجوه باندې الله تعالی دې ایمان توفیق ورک او نیک اعمال د غه حیثیت چې دا کافر او مشرک دې ته جنت دخول نه خبره کوي هیڅ خبر نه کو لیکن د انسان د توفیق وایس جوړیږي موږ کله رې او کافر د پاره د ایمان د توفیق بایس جوړېږي او د مسلمان د پاره وا د جنت دلو بایس نه جوړېږي دا اعمال صالحه دغه خپل او شان ده اغه حدیث وسریادو ساده بیکار بسم شهید اکثر موحدین چی یا حق پرس دی کې د عمل ډیر کمې دی خديخه الله ای چې بعض زما تئورټیکل اسلام نماز نه کشته ز موحد امام متوی سنت ما نیکې نکووم نو خیر دی دا کوته هیده ا حدیث کې راضي نه کرا چدا جنت چې کم دی کلا کونجی چې کم دی دا منشو بیا نو را عمل ته ضرورت ولہ جواب سو تا چرداه چابی دیره چې پےګه دندانی نهي ولہ مال صالح خپلو حیثیت ترې د شه کاوه ما نیک اعمال ک ذکر اسکار دی نوافل لی نو س نیک اعمال لی یک کوته هی دا مناسب نه بلکې ډېر زور لګول پګار دی چدا کم نهي فرائی تو ہو بعد ذال کا قطل ابن مسعود فرمائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چما دغ سڑے بیاولد دے چکم دے دے کافر قتل کلش امام بخاری رحم اللہ کتاب تفسیر القرآن کے عمدہ حدیث بیا لکھی رقم چمنگ وسوائے دا سورت و تفسیر کی بیان نہیں قلتہ کہ نمبر ہے چار ہزار اٹھ بہا سٹھ چار ہزار اٹھ سو سٹھ افرمائی دا, دا چھے ایک یہ خبر از دکول لی اول سورت ان انزلت فیہا سجدہ والنجم قال فسجدہ رسول اللہ علیہ وسلم وشجدہ من خلفہ اول آغا سجدہ چھے نادل شوی دے آئے کہ سجدہ دا سورت النجم دے منکرین حدیث پدے حدیث دائے اعتراض کی چلو منے صورت ہو صورت اقرا نادل شہر ہے امام بخاری وی جنا صورت نجم نادل شہر ہے ویتا سے اعتراض کے اس اعتراض کے اس بس کتا حدیث ہوگو رہا پوئے بشے گا؟ اول سورت ان انزلت فیہا سجدہ ون نجم دول سوره تو اقراء چکه کم نه نازل شوه اول د سوره تو اقراء ابتدای ایتونه مخه کې نازل شوه پې کې سجدې نشته او ستال تمشتره بیا او دا سوره چکه کم ده سوره النجم دا پوره نازل شوه ده او دې کې خصوصیت درلودل چې دې کې سجدې دې نوزول مخه کې شوه دی آیت کے تعارض نہیں تھا حدیثوں کے رسول اللہ علیہ وسلم سجدہ اکلا سجدہ من خلفه الا رجلا اخذ کفم من تراب فسجدہ علیہ دا بسو کی دا سڑے مدا خلق زان اللہ اللہ باخیلو دیخ ابن مسعود فرمائی فرائیتو بعد ذالک قتل کافرن وہوا امیت ابن خلفن دا امیت ابن خلفو دا وہ او بن خلف حدیث نمبر دے چار ازار آٹھ سو تریاسٹھ دستاؤ سافٹویئر جائے لیکن کی کی دا تخریج کلک کے دا حدیث پستا مختلف دبیا چار ازار آٹھ سو تریاسٹھ دا کتب میں دا دسا سافٹویئر دے دا بیا دیا ارے کتو وہ دساپی وہ سافٹویئر دے پھر بہترین دے گا تو جی چکل عمرے دلوں پا کال ما چول ماسا کا لیپ ٹاپ موبائل کس طرح ایک فیدہ رائے چہ کے, کے دن ہو گیتا اونو سافٹ ویئر دارو سیاہ دے پکے معت ماں مالک دے پگے مست دے مام احمد پگے فائدہ پائے کہ دارا چکلے جی وہ مضمون حدیثہ پائے کہ معلوم کو نہ پائے کہ مختلف آپشن جی کراگے تو رووات گورے روحات ذراغے منگ کہ اټول پایګه راځي یو راویر کریک کوا پې بورا خبر بهاسي اختلاف هم ذکر کوي بلانې ادا سي وي بلانې ادا سي وي بلانې ادا سي بل دغه تخريجوم کی او تخريج کې به تا طرحه جره صحیح بخاری کې اشتها کې نشت صحیح مسلم کې فلان فلان نبي اتا کلیک کې نتا دا احاديث بالکل مخه درش دا یو ډېر رسلوې خدمت دې خدمت خو اوس اګه اپډیټ کړي تا هله ځلا نسخه دې کتل پګار دې اغه نوې نسخه کې ګټه نشته هغه غواک درېبل غالي نه ولیک دا غړ ډیر بهترین ده کم چې نوې زول ډېر بهترین نه یک ادا فائدو شته چې پای کې مختصره شرحه مغي لګو ده فتل واری بغیشته ده عمدہ القاری بغیشته ده نور بیشمه رسول الله بغیشته ده هر کتاب سره غټا غټا یو شرح بغیشته پتہ داولے گی دا چہ دار سڑے چکم دے دا ابو جہل ندے ابو لہب ندے بل بل سو کافر ندے بلکہ صحیح حدیث کے دا موجود شو چہ دا امیعہ خلف خلافت دا رائیتہو بعد ذالک کا قتل کافرن دے ملشوے دے پسشی کے غزبِ بدر کے خواب بابو سجدت تنزيل السجدہ قران کریم کې دا ساجدا پنو معنی د وستو رتون دی یو 31 نمبر دی یو 41 نمبر دی دا نمبر دی 41 او دبل نمبر دی 31 لقمان پسې کوم سورته نه راځي دا سورته سوئی تنزيل السجدہ اور دوئی तंझील साईदा सो हो बाई तंजील सजदा औरतो सजदा सूरत सूरतो साजदा एक आमचे हामीन पास आग सूरतो साजदार نہتا سر تو حامیم سجدہ وائے غرط نبی قرآن کے مرت حامیم سجدہ نہ ہوئے قرآن کے عرد وئی سورت السجد سورت المعمن تو حامیم مومن وئی نہ اسلام ہمارے تفسیر کے سولہ دا غلط مشہور دے دی دنیا کے تک در آگے جمع حوامیم رادی داغے وجہ دا ہر صورت پہ ابتدا کے حامیم حامیم رادی اوا ساری و مسافرہ رائے کہ بیدا نہیں لکھ لے جی سورت و حامیم سجدہ سورت السجدہ حامیم بے صرف مومن سر علی کے لیے صورت حامیم المومن الور دی صورت السجدہ اختاف دی اس پر حامیم احقاف ہو آئے گا نا بیداد کہ اخبال خیر کچھ بل سو گیلا ہوگی بیا روانی گا دا نمونہ مغ دے دا مصحف مصحفت تباؤ کے دے کی په دې دوکا کې مراد دا چې دې جما حوامیم مراد یې خدای حامیم حامیم دوجې راځي هر صورت ابتداه کړم باندې آیات تل تک حامیم ده دا غې دوجې غې ته حوامیم وای لیکن دا اختیار چا د نشته ری چې سړې دې هغه کې زال هر صورت دم کې حامیم حامیم و لګي صورت حامیم المؤمن ویل شي نور نشي ویل او دا الف لام میم تنزيل السجدة یا سورة السجدة په دې کې دا فرق د پاره تنزيل السجدة وای الف لام م سجده وتنزل السجده يوصذ پاره کې سجده تلاوت څرخ نو بابو سجده ته تنزيل السجده باب دے هغه سورته چې هغه ته تنزيل السجده ویلي شي حدثنا محمد بن يوسف بن واقد 212 کې مړ ده حدثنا سفيان بن سعيد 161 کې مړ ده عن سعد ابن ابراہیم ایک سو پچیس کے مرد عن ابرحمٰن عبد الرحمن بن حرمز ایک سو سترہ کے وفات تھے آن ابی حریرت رضی اللہ تعالی عنہ سیدنا ابو حریرہ ستاون ہجری کے ہیں فرمائی کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم تاحدیث دیتا سو پہ ایک آٹھ سو اکیانوے نمبر ون ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با یکرو فی الجمعات فی صلاۃ الفجر لستبید جمع کے دا صبا پمزکے میم تنزیل السجدہ وہ سمندر وہ سنتی اے کتاب تماوے لمو چارب عمل کئی لیکن اگی عجیبہ کاردائی چلان اعلان نکئی دا مانزن مخ کی چپڑم بنی رکات کے وا سجدہ دې وځي ناخسر اعظم چې کوم دی غریبانو خدای چې کلا غالا اکبر وي نارو تلې سې نه له او زمونږه خلک چې کوم دی تاسو له شیخې په دواړو لګو او دارکو دل رجو دل لړ شي ودا کوتا حیده دانه دې بس اغي سرکار کې ټي تا کوتا حیده ویل بګار دی عوامو ته چې دې ځای کې پهلم باندې راکاد کې ونګ سېلې تلاوت کو نو کرے چی تو پا موز کے سجدے تلاوت کے نو تو اللہ اکبر بھوئے گا اللہ اکبر دوئے بس ٹھیک دا خدا قیاسی شیخ ہونا ہے جی دلتا ہے کہ بار انبیاء قیاس کے پدے والے او عبادت تے کم چی ثابت تے نبس آخا دے علتے کہ تکبیر تحریم زورت چیستے ہیں کہ جی تا اعلا سیز تا تکبیر تحریم ہوئے دے و نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با جمعہ کے پا سبا پم اس کے لامیم تنزیل السجدہ بھی وہ حلۃ عالل انسان اسورت الدہ حالت علسان پر دیکھ ثابت ہی رہا کہ دیکھے سجدہ لازم دا اور رسول اللہ علیہ وسلم دا دہمس کے کلے دا لہذا کا سجدے آیت پم اس کے اوبے شو نو اے کے سجدہ کول پکار دے پتہ امام بخاری رحمہ اللہ استدلا دیر سمپلی ڈر صادئی دا قواعد ذوابت کم چمنگا کہ مشہور دی دا, ہو دا بات پیدا پیداوار دے نہ ببات پیداوار دے تو صحاب کرام و کی کے دانو بابو سجدت وسواد سج وسواد کے جی کم سج دراضی حد حدثنا سلیمان ابن حرب سلیمان ابن حرب بن بجیل دو سو بھی اس کے وفات تھے وابنعمان محمد بن فضل صدوسی دیت ہوئی دو سو تیئیس کے وفاتیں کال حد دسنا کالا حد حماد حماد بن زید بن درحم ایک سو ناسی کے مرد عنوب ایوب, ایوب بن ابی تمیمہ ایک سو اکتیس کے وفاتیں عنق رحما ایک سو چار کے مرد عن بن عباسن سٹھ ہجری کے وفات رضی اللہ عنہما عنہماں پلارز والا صحابہ دی عبداللہ عباس زکر رضی اللہ عنہ آوئی قانا سواد لئیسا من عزائم السجود سواد چکم دے دا دا عزائم و دا سجود ننا دے سا مطلب دے تا دے دا مطلب نہیں جے جی دے سجد لازم ندا نا تا سوچ نو دا سجد آیتنو گوئے نہیں کہ با دا سن جم دال استعمال شوی سجود لفظ بھی پکے لیکن دل تکے قرآن مجید استعمال نہ دیکھ دا کہا. فستغفر ربہو وخر راکعن و اناب ذکر سجده نه دی ویله رکوې ویلو دا ری دوه حدیث کې اشاره د ده عزایم السجود کنه نه او دا عزایم السجودا مطلب نه لکم ته منکری ری حدیث کیدا او جی واجب نه نه دې مطلب دا ری عزایم السجود چې د لپاره لفظ د سجده رشتہ په قران کې لیکن داغ باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دلتے کے سجدہ کرے دا اور قرآن مجید دن بہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم صفت ہو دلے چلے تو بھئی نر اللہ سما نل تلے گلے منگ دیتا دے رہ پا رہے چل قرآن طبعین وگیا مطلب قرآن طبین آگا پخپل عمل کیوں کو چل تغ سجد پکار دا من عزائم السجود دا مطلب دے دا مطلب دے رہے کم جدا اوپر اوپر خرق کئی خو جدا خو جی حدیث کے عزائم السجود دے رہے دا لازم دا دا واجب دا دا لازم دا سنن نسائی سنن ابی دعوت کے امداز قسمہ حدیث ترخ جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا صورت پا ممبر ویلو سنن نسائی کے نو سو ستا نمبر حدیث ترخ دارنگ سورہ نبی دعوت کے چودہ سو دس نمبر حدیث چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا صورت دا ممبر دپاس دا ویل ہو اور بیا سجدہ اوکڑا اور بے برش خود دا اوتاز مسجود مطلب دارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپل عمل باندے دے لازم والے اوہ ہو لیکن دے الفاظ چکم کم دے دسود وغیرہ نہ اور چکلا قرآن مجید دل تک خر را کے انداحناف چکم رائے دا ابن حجر وی دا ابن بیا حاضر وہی داغی استالا نہ رائے دا رائے حافظ سے قرآن وئی دے آیت دا سجدے دے دو وے اور دے سم دستی رکو کئی آیت دا سجدے چکم دے داریر سیدہ پرکو کې زم شو داریر سیدہ پرکو کې زم شو هغه ویته دې است لال دې زنه دي واست دل بعض الحنفيه مم مشروعيه السجود عند قولي وخراکن وانا بيان الركوع عندما ينوب عن السجود فانshal المصلي رقعهها وانشا سجده ینه موږ ګزاردې اختیار دې کداه رکوع کوي روم کولی شی او کداه سجده دی سجده کوي او بیا راپ اسی او بیا نوړت د اوت کوي بیا رکوع کوي روم ټی خدا فقهاټ کې مختیلاف ساتي دا به بنیاد نه خه تا کوم خلق چې دو قیاس یا د حدیثونو مخالفت کوي او شاید چداري علم نومره ډونګي نه خه فقها مجتهد څه خبره کوي اغه سره اختلاف صادلی شیزان الله خورا دا داغه استدلال سره م اختلاف صادلی حمزان الله خورا خدا مو اجدا به بنیاد شيزه نا مجتہد چه مجتهدی اغه اصل لري اغه اصل دانه ضروري چدار چا پنيزه ټوسي مضبوطتي صحیح دي دا دنه اختلاف پیدا شي بیاج سمره انسان مطالعه لري کی الېبی لري کی دومره علم کې وسعت را شي ته علم کې وسعت را شي انصام حلیم او بردبارخ دا په ورو ورو خبره چې غوګلس رکی غو ده مطلب دا دی غریب سره ډېر ورډو کې شه لک شه او د بل چې است لال نه دی غد او نه دا دلیل کته له دې کوم خبره دي دا سزون م کوي اصول دای چې سره دین د کوي ته اختلاف اصول زم د کوي اختلاف د برداشت کولو چل د کوي څخه اختلاف نشي برداشت کوله نه به علم خدمت نه غي بارام ديږي جنگونه به کې ډوله مرخ حکم چي کی د دی وځ اصل <سؤال> کې به علمي د کثریتا علم پوره حاصل شي نه دګه دریا ديلی راشي دا وو ون وير ترفق ده ون وير ترفق ده چې اوسله حنفي نه حنفيت ګوري چې اوسله له ديسته غالي ديستوب ګوري چې اوسله ماليكي هغه ماليكي ګوري اوسله پنپري ده پنپريانو کتابونو ګوري اوسله شابه سورې شابه سورې نه ګوري بل لګوتې نو وړي ودای سره ټولو غوري انسان ته پتو لګيږي چې د دریل سومر مژبته او د دریل سومر کوم تور ودای اجازه مونږه غواړي چاته ورکوچ دا علم کې پښتوګي علم کې چې پښتوګي نه دی په ډا ماډولي کله به خو دښتې کلاخ اکثر بیا د احاديثو نه انکار هم پکې شروع کې ډېر داسه شتري ځای اول داویو شاندګي ورسره بیا بل شاندي لکه د دې دور کې منکرين احاديث دا اوټو بل دیو بل بل څه چې یوارې پتا نه وایلم نو لړل کومرا شو پښتو گی علم کې پګار دا لګ سبق ول بغادي قسم وین پګار ته علم دې لګ حاصل شي چې پښتو با بو سیدت سعادت کې سوي چې وَلَقَدْ رَائِتُ صلی اللہ وسلم يسجد عبداللہ وسلم فرمائی من عزائم السجود نلا یعنی الفاظ دا سجدے پا کی نشتا لیکن ما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لی دلے ہو جدا سجدے نہ مانچوگے پدے معاملہ اتراض نہ بابو سجد ابن عباس رضی اللہ عنما عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا خود آگا محکنِ حدیث تے حدثنا حفظ ثنا عمر حفظ بن عمر دو سو پچیس کے مردے قالا حد ثناٰ شعبہ شعبہ بن حجاج ایک سو سٹھ کے مرد عن ابی اسحاق داغ اب اسحاق صبیر ایک سو انتیس کے مرد اسود مراد اسود بن رسید نہ خاصد چوہتر کے مردے عالبد اللہ مراد دے عبداللہ مسعود بتیس کے وفات انََََََََََََََََََََََََََََََ صلی اللہ علیہ وسلم قرا النجم فسجد فسجر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سورة النجم و لصط کے پيك سجد فما بقيا حدم القوم اللہ سجدہ قوم کے سوكپ پات نشو مگر ٹول و سجد اوقلا يو سڑے داس و پوم کے خزاك فم یو اغذ اغس اور ترابن یاد خورو فرا فاهو الای و شهی دا تکبر دک باغی هغه خپل مختو وجود کوله الته کې چې موږ تندې کې خود وقال یک فینی هاذا او وی ویل دا ماله پارا کافی دی فلقد رایتوه بعد قتل کافرا نو راستو مولوی دا چې کافر قتل کړل شی و ده سیداتو نجم د دینه ثابتې وستې دی ثابت شو دي باو سجود المشرکین اعمال مشرکین والمشرکون نجسن ليس له عذون دا جیبا عنوان دی خره یو عام بخاری جیبا عنوان دی خره اصل کې د سیدو نا عبدالله بن عمر رضی الله عنهما مسلک راو چې سجدې تلاوت وا اغه په یو د سې کې کوله سجدې تلاوت د به په یو د سې کې کوله عربه او د سې چې د موږ وړو او د سې وایو یوه د جنابت نبي او د سي پلتي هغه نه ونه کوله مسله از د کول پګار دي دا دغه اجتهاد دي ار ساري مجتهد هم ديګه مجتهد كلا مصيبي كلا مختي ددا وسه اوس چې عبد الله او عمر اجتهاد شهيده کا خطا نه هغه ته خطا ویلی شي خپل امام ته نه شهيد ته ته وای ایمان بته رګیا چا دلته کې د فلان کی امام چې ګنده راي کوي کی خطا شوی دی تماشا کا وګه تا د مسلمانانو کې کده وي دا ډېر قابل افسوس خبره ده دا پټولو صحابه کرامو کې د عبد الله بن عمر رضی الله عنهما اجتهاد ده ابا کول داسې څه دلیل دی هغه سره صحابي د منځو ويل صحابو په باب کې جما او استاد نشري موږ ډېر ورالوږه کوم خلایڅ صحابه نه دي هغه صحابو نټول والو دي لهدا د صحابي عمل بدلونه اتبای نه کو څنګه تلل لوشه وسیبه صحابي دنه ماز د صحابي نوم چرغه وس خبره ختم شوه دا البته مونږ پایږه اطاعت نه کو دا قاعده ثابته یواز د هغه د پاره نه بلکې د هر چا د پاره چتا د رچا د خطا پتو لګی دا که غستا امام دی که ستاره جماعت امام دی او که د مزي امام دی او تا د پته لګیږي دا اعتراض خطر دی د پایګې اتباع نشته دا پرې حدیث نوغه فهمی امام بخاری داغه جواب کړي چې سجود المسلمین اعمال مشرکین والمشرکون نجسن ليس له ذون ته مشرکان هو او دس لو او مشرکان او دسته یاری بیان سجده کړو کړی ولیکن اجر خو نه مليږي خو مخاطب نه ریشی شریعت مکلف نه نو ته دا رد محدثینو درای مطابق د سید ابن عبد الله ابن عمر عمل سره اختلاف بل ذکر کړي چې مونږه سیدی تلاوت جایز نه غنو تر کینې چې انسان پاک نه ښ پاکستان کې یو مفکر اسلام صاحب ده ناغم سیدی تلاوت چې کوم ده بغیر دا داس نه جایز غني خلق خلگوا تا کافر لکلی ماں سے تھوڑی بھی بحث کو نہ مار دے وہ کافر ہونا دے مو تو صاحب کرام ہو گئے عبداللہ بن عمر مذہب وہ دا غلطی کیا گا چاہے جمہور رائے پریخ دا جمہور صاحب اکرام کرام ہو او عبداللہ اللہ بن عمر بسران شم آپ دل حدیث پتہ ملے گی را چاس ہاوی کر نجوم ہے وہ صحیح نو دلته بیا سوال نه شي پتہ کته زور لګي ته دې چې ما تقليد کړې په صحابه کرامو جوازه کې نو ما دې شيخ خلقو ټلیفون نګړې شه ما راګي نوم هم لګيلي چې دا هجي زموږ بنيادي مستدل او دا خطه لره کو داره بد وګړل ماي وب پیغمبر خلک دروغ نه ويګه ته صحابي د صحابه کرام اجماع حجت اله قران کې دا دليل موجود دي تو صحاب اکرام و اجماع حجت تے پا پاحادی کے داغے دلیل موجود پاتشی این فرادی اشتہاد اے کے سا حجرت نشتہ اور نپے اتباشتہ اے, اے منگ بدعات نشوے لکھ کچاد لکلی چے عثمان بدعات چھوڑ کو افلان کی بدعات پیدا کو داس پخل ہے بیداتی پا خبر پوے خلافت ملوکیت چکور رہ گا نو پے کے بعد عثمان رضی اللہ عنہ بارے کی لکھی جدا بے داتے ہو گودے ہو کو دا کم قسم کار دے سڑے چے کلا حدیث دوستان نو نوی دا کس مغلطے گئی دا غلطی دا تو صحابی عمر سر اختلاف ساتھ لیشی اتباع نشی کو لے لیکن دا حس صحابی حس عمل تا سوک بیدات نشی ہوئے لے زکا بیدات گناہ کبیرہ دے اور بیا بیدات چی سوک کئی آغاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شفات محروم ہے صحابہ و بارہ کے خیال کرے افراد و تفرید نظان اصحابی کا نجوم حدیث موجود ہے تو صحابہ کرام و اجماع دلیل دے البتہ صحابہ کرام و ذاتی انفرادی اجتہادات واجب التوا یہ سر اختلاف سعادل شکایت آئی ذاتی رائے سر اختلاف ہے نو دا غی نه خته خلکو ته خو هغه خاص دلش یو سره مقبالي ويغه ته مقبلي ریلی سره دا مقبلي سو زمانه کې زیدیش یو په څ سره زیدیش یو دومره زیدیش یو چې ټولو خلکو وداغه اقوال به تور دلیل پېښ کول ثبوت نه وي پېښ کول مدايات پدې چې زه نن سواسه کار کوم نه کوم کبریږي کر راغله کار زماي د امام بخاري په ساتيزو یوسف د هغه لیکل لیکل دی امام بخاري باره کې او به خپل غلې ذکر کړل دا چې د امام محمد نه روایت نه اغسته یو فلان کې نه روایت اغسته د مروان نه روایت اغسته مروان خدا شي سره او دا شي سره ډېر بده ویلی به ورونه اچھا نمک لکھو بےدا مقبلی ذکر کرے مقبلی پہا زید ہو کله احادیث واقع زیدیت کے فرق راغ نما تو مزا نہ پورا خبر ہو گئے مقبلی زیدی ہو بے شک البدر تعالی کے شوقان زیدی لی زیدی زیدشی گان زیدشی اگان دا احنا ہو تو زیاد نزد زيد شيغا غان احراف او زیاد نظر دا او داس له چګه مقوري د بهوادغا شانته زيد بن علي بن حسين دا غه اتوایه ګولخ او ځکه له احاديث لوستل نبيا پتہ بوله کی د سپادش د یو کتاب لیکلو ایثار الحق ایثار الحق نومونه او پای کې د هغه سابق لاحق بیا دادا چ ایثار الحق حق قبل اول په داسې طریقو وانه چې د آباو او د مشایخو رائے پر خوښ او دا د مقبلی غو نه رائے بیا خپلول بګار دی چې سړی د قران او سنت په مقابله کې د هر کبیر او صغیر رائے بیا پری دی زه مونږه کاروندا کرے مونږه اکابر پرسيو کپاتول لګیږي چې زمونږ دا مشردکار دا داسې کړهږي اگر چې دا غې سدریل نه وي خاب نیول غارق جدا جی عزت عزت و مشران بدندی مشران بدینجی کی مشران خبر جوندی کی اخبار بارک افدا سشیشو سجود المشرکین سجود المسلمین مع المشرکین و نجسن و نجس الحضون وقال ابن عمر رضی اللہ عنہما يسجد على وضوء سجدہ وی لګولہ على وضوء مطلب ینه امام بخاری رحمه الله اغا اغید طرف نادایو معذرت پیش کئ چې کلا کلا سجدہ ته تلاوت کړی او ذکر دهګه تدقیق طریقه دا دیګه سے اختلاف نشته کړه چې واپس سفر کئو مونس کے بناو مونس کے بناو او سفر کې وو او ډیر کړل دا چې مشهوی دی چې سفر کې د سوړ نه راغو شیوی دی پېشا به کړی دی پېشا نرسته قران خو ځباني لوسته شي کنه کړي فلسته لوسته شي بیا راغو شی دی بیا دا شان سجده کړل دوبره دا چې امام بخاری کې مستدلال گئی که خبره کوي نو دا مونس په وخت کې مونس کوسله 10 کلو په تاسو کوم څه نه لاسو دا کوم چې دایل ته وی چې کارام نو امر یس جو د علا وضو هند د مطلب دا ري چا غوا کل کل سجدہ او موسقم کول اصل له کړه دا رقم چې زموږ متن دی په دې متن کې نسخے دری امام حافظ ابن ناجر رحمہ اللہ چکم دے دلتا کیل کی دے کیلی کی دے نسخے نسخے ددی یعنی دے شاگر نسخہ کے دے اعلیٰ اوزوین اور دبل نسخہ کے دے اعلیٰ غیر اوزوین ہاں عفره علاوه وضوینده خو نو نسخه کې د رغ اختلاف ده او ابن عمر راي چې ګمدا علا غير وضوینده کم چې هغه ته نور نصوص کې ثابت ده علا غير وضوینده علا وضوینده دا تطبیق یو طریقہ کم مونږ خو دل دا ساده چې کله د موس کوو نموسو به ول څه کېږي نه کله به د موس په دوران کې ګوونه علا وضوين په دغه خبره ټیک او کله دا سوچیدای په نماز د بارو نه لا غیره عضوین به کول ممکن د دواله موجودی او دیوډای همنه حضرت ته کیلي کی چې لم یوافق ابن عمر احدن لا جواز سجود بلا عضوین د ابن عمر شک مرګره نشته په دغه کی چې جواز د سجده د تلاوت بغیر دا دسته ممکن و ولا علی غیره عضوین لا ابن حضرت ترجی د غل اور کئ علا وضو اللہ نہ گئی علا غیر وضو اللہ گئی چے اصح روایت پرے کی دک کرے اللہ شعبی اخرجو ابن عبی شعبہ عنہ بسنہ دن صحیحن. دلیل ادارے چے ابن عبی شعبہ پخب المصنف کے دا روایت لی کرے رہے اور بیعداوے لی دی چے صرف امام شعبی دا غمر کرتے آگئی یہ ٹول امت کے دو کسان دی چالا غیر وضوین سیدے تلاوت د جواز حقي قائل دي یو سید ابن عبد الله ابن عمر اول شعبي او, او د دوران کې مفکر اسلام سید دي قائل نه په جنګ نه نه ورارمو موضوع دي اگر دې جواز قائل دي نو خلکاته کافر وي نه کافر ورته څلوه ته هر یو سيز یو هدا اختلافه درو ساته وستي زموږ مزاج دا جوړ شوی دی چې موږ دا د ميزلار موږ ته نه وایو موږ پرې خوایا سره یا پیغمبر یا وګا په دې د یو د بلیک اېنډواید کیسو نوم کوره نوروښی نه راوږو نشتا دا ذہنیت بدل کړه د کار دا طریقه نه آره ډېره هਲکو په شواډه ډېره هਲکو مشردي خله کې مشرګونی لاته صب الذين يدن من دون الله فيصب الله عدوا بغير علم اغي شو رو کړل دا کنه یو عالم د دې باندې صبر باندې اغي اوس په شه لګیلې اږي دې له جواب نه اورځي بیا دا طریقہ غلط تر داغه علم سره اختلافوږي ذات سره مګه اختلاف موافقت کچا سره کینو داغه ذات سره مګه داغه علمی استدلال سره وکړه مخالفت ہم کا قید چاہ علمی استدلال سر مخالفت کا ذاتی حملے دا مناسب نری اب ابھی علم پدی طریقہ دو خوری کی نبارکیف امام بخاری رحم اللہ اللہ کی جواب کئی تدی خبریں چید سیدنا ابن عمر نعمر اخپل اختلاف ذکر کئی حد سنا مسدد, مسدد بن مسرحد دو سوٹا اس کے مردے ہیں حدثنا عبدالوارس عبد الوارث بن سعید بن زقوان ایک سو اسی کے وفاتیں کالہ حد ثنا ایوب ایوب عبی تمیمہ ایک سو انتیس کے مردیں عن کر ایک سو چار کے عن بن عباسن ستاسٹھ ست رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ بن نجم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرۃ النجم کے سجد اکڑا و سجدہ معاہ المسلمشرکون او دا غی په مرګ ارتیا کې مسلمانانو مشرګانو هم سجدو غلا ول <سؤال> جن او لن سو جنات او انسان هم د دې حدیث لاندې ابن حجر دغه نقطه لیکلی و کوم چې وخت ما ویلا چې کيو کافر هم چرتس نه کوملو کی نه الله په دنیا غلا د د نجات بایس جوړي دا یو کافر چې کوم نو دی دغه ګستاخی کړل دغه جنا غ نور چې کوم کفار اغیلا اللہ توفیق دی ایمان ورکړه ورواه ابن تہمان ابن تہمان نو ابن ابراهيم بن تہمان 158 ک مردن عن ایوب دې شاهد ویګه نا تا ایوب چه روایت کې کوم ده حدس الایوب دا ایوب دو شاګردان دی یو ابن تہمان بن ابراهيم بن تہمان او بل عبد الوارث خدا شاهد شې داغه یدا حدیث دې فلان کی هم نقل کړه ზღა ბასკედა კაფირი يقول قول يا رسول الله